دی زاویہ میڈیا قدر منولیدن کو زما سلامونه او نیکی هلی ومنې دی نن ورځ یو نیوز باکس مو هر کلی کوم د ملي امنیت شورا مشر حمد الله موهب وای چې د طالبانو ډله ل تیر یو کال راهیسې یو لاس نه ده او د دغه ډلې ډیری غړي له داعش ډلې سره یو ځای شوي نو له همدې امله افغان دولت د سولې لپاره دا ځل طالبانو ته د یوې میاشتې اوربند شرط وړاندې کوي. هغه همداراز وایي چې خلیلزاد افغانستان ته د سولې لپاره نه بلکې د امریکا پوهنتون د دوو استادانو د خوشي کولو د هڅو په موخه راغلی. د ملي امنیت سلاکار حمد الله محب خبرداري ورکړه چې کابل تیر کال له طالبانو سره د مذاکراتو پیلولو ته شرط نه درلود، مګر اوس په دې شرط خبرو ته کینی چې طالبان یو میاشت اوربند اعلان کړي. ښاغلی محب نن د سولې په اړه د ولسمشر غني د اومادیز پلان د تشریح په اړه وویل چې تیر یو کال کې ډېر څه پیښ شوي او طالبان پر خپلو قمندانانو نه یوازې کنټرول له لاسه ورکړی، بلکې اختلافات یې هم شدید شوي دي. د محب په خبره له همدې کبله طالبان باید پر خپلو قمندانانو د کنټرول د ثابتولو لپاره یو میاشت اوربند اعلان کړي، له هغې وروسته به افغان حکومت ورسره مخامخ خبرو ته حاضر شي. ښاغلی محب زیاته کړه پاکستان سره مذاکرات هم د پلان برخه ده، خو دا هیواد باید ضمانت ورکړي چې نور به ترهګرو ډلو ته ځای نه ورکوي او په افغانستان کې به له جګړې لاس اخلي. ګنې په وینا یې له دې تضمین پرته هېڅ سوله پایله نه لري. د افغانانو سره په میز کښېني، د افغانانو سره مذاکره کوي، نو یو خو باید د افغان وژنې نه لاس واخلي، دوهم دا دی چې باید وضاحت ورکړي چې دوی رابطه د دې نه وروسته به د پاکستان سره څنګه وي. تر اوسه پورې خو مونږ ته معلومه ده، وضاحت یې هغه پټې رابطې مونږ ته معلوم دي، ولې د افغانستان ولس ته دوی تر اوسه پورې وضاحت نه دی ورکړی. هغه وضاحت هم باید دوی ورکړي، او هم باید پاکستان مونږ ته د دې تضمین راکړي چې د دې نه وروسته په افغانستان کې دوی نور جنگ نه غواړي. د افغانستان د ملي امنیت سلاکار کابل ته د سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد وروستي سفر ته په اشاره وویل چې هغه د سولې لپاره نه بلکې د امریکایي پوهنتون د دوو استادانو د خوشي کولو د هڅو په موخه راغلی و. داسې راپورونه هم شته چې طالبانو د دغه استادانو د خوشي کېدو په بدل کې د حقاني شبکې د بنسټ ایښودونکي د زوی انس حقاني خوشي کېدل غواړي، خو د ملي امنیت سلاکار وویل تر اوسه په دې اړه بحث نه ده شوی چې امریکایي استادانو د خلاصون لپاره باید څه وشي. خلیلزاد راتګ افغانستان ته د سولې په اړه باندې کومه خاص خبره نه درلودله. دوی یو واضح منډیټ لرلو، هغه د هغه دوه نفر پروفیسران چې د حقانی په شکنجه کې دي، د هغوی د رهایي په حکله باندې غوښتل چې خبرې وکړي او همکاري غوښتنه وه. طالبانو د 2018 کال په اګست میاشت کې د افغانستان د امریکایي پوهنتون دوه استادان چې یو یې امریکایي او بل یې استرالیایي دی په کابل کې وتښتول، چې لا هم د دغې ډلې په یرغمل کې دي. د پاکستان صدر اعظم عمران خان د افغان سولې لپاره د امریکا د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت له ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد سره لیدنه کوي. د افغان سولې له بهیر څخه د ملاتړ تر څنګ د سولې پر وړاندې د پرتو ستونزو پر لرې کولو ټینګار کړی دی. عمران خان ویلي چې په افغانستان کې تلپاتې سوله، امنیت، ثبات او هوساینه د پاکستان او سیمې په ګټه ده. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د پاکستان له لومړي وزیر عمران خان سره د سولې په تړاو خبرې کړي دي. د عمران خان پر رسمي پاڼه په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې عمران خان له زلمی خلیلزاد سره په خبرو کې د افغان سولې په بهیر کې د خپلې پوره همکارۍ ډاډ ورکړی او ټینګار یې کړی چې په افغانستان کې د تاوتریخوالي د پای ته رسولو په خاطر باید ټولې خواوې عملي ګامونه پورته کړي. د پاکستان لومړي وزیر دغه راز د منفي نظرونو له اغېزه د سولې په برخه کې د شوي پرمختګ د ساتنې خبره کړې ده. د ویلي د هغو هڅو مخنیوی دې وشي چې ځینې لوري غواړي دا شوی پرمختګ کمزوری کړي. د دې خبر پاڼې له مخې عمران خان ویلي هیواد یې د یوه سانچارې په توګه د سولې د بریالیتوب لپاره هر ممکن کار ته چمتو دی. عمران خان له زلمی خلیلزاد سره په خبرو کې د افغان سولې په بهیر کې د خپلې پوره همکارۍ ډاډ ورکړی. د تېرې جمعې په ورځ په مسکو کې د افغان سولې په تړاو د امریکا، روسیې، پاکستان او چین استازو په غونډه کې هم په سملاسي توګه د تاوتریخوالي د کچې په راکمولو ټینګار وشو. د یوې میاشتې په کمه موده کې دا دویم ځل دی چې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد اسلام آباد ته سفر کوي. ولسمشر غنی د امریکا د سولې انسټیټیوټ له غړو سره په خپله لیدنه کې د افغان سولې لپاره د حکومت په طرحو او پلان خبرې کړي او په دې برخه کې د حکومت له لورې په چمتو شوي و مادهیز پلان غږېدلی دی. زموږ همکار نور راپور تاسو ته وړاندې کوي.
ولسمشر غنی د امریکا د سولې انسټیټیوټ له مسولانو سره په لیدنه کې ویلي د سولې لپاره یو مادیزه طرحه د دې لپاره جوړه کړې ده چې حکومتي ظرفیتونه ورسره پیاوړي شي او د طالبانو د ادغام زمینه سازي ورسره وشي. د ارګ له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې تیر مازدیګر ولسمشر غنی د امریکا د سولې انسټیټیوټ له غړو سره په لیدنه کې ویلي افغان حکومت د یوې باعزت او تلپاتې سولې په لټه کې ده. ولسمشر دغه پلاوي ته د سولې په تړاو خپل ومادیز پلان تشریح کړی او ویلي دي چې په دې طرحې سره به د ولسوالیو په کچه شخړې او تاوتریخوالی له منځه ولاړ شي. خبر پاڼه وایي په دې لیدنه کې د افغانستان د شخړو د دوام پر لاملونو په تېره د طالبانو د جګړې په اړه هم خبرې وشوې او ولسمشر ویلي چې په دې طرحه کې نه یوازې د اوربند بلکې د مخامخ خبرو د پیل لارې چارې هم ذکر کړې دي. دا په داسې حال کې ده چې د سولې د خبرو د بیا پیل لپاره په سیمه ییزه، کورنۍ او نړیواله کچه هڅې ګړندۍ شوې دي. د کندهار د امنیه قمندان ویان جمال ناصر وایي چې تېره شپه بهرنیو ځواکونو د سپین بولک ولسوالۍ د کنجوسیانو په کلي کې هوایي بریدونه کړي. هغه وایي په دغه برید کې 15 وسلوال طالبان وژل شوي او وسلې او نقلیه وسایل هم له منځه وړل شوي. تر اوسه وسلوال طالبانو په دې اړه څه نه دي ویلي. ننګرهار کې د 14 ولایتونو والیان، رئیسان، د نظر خاوندان او یو شمیر ځایي خلک د سیمه ایزو ارګانونو د خپلواکې ادارې لخوا په 3 ورځني سیمینار کې راټول شوي چې د ښې حکومتوالۍ لپاره طرحې وړاندې کړي تر څو خلکو ته د غوره خدماتو په رسولو کې ترې ګټه واخیستل شي. زموږ همکار نور راپور تاسو ته وړاندې کوي. د ننګرهار ولایت په کوربتوب د سیمه ایزې حکومتوالۍ پالیسۍ، خوندیتوب، حرکت او پراختیا تر عنوان لاندې 3 ورځني علمي سیمینار پیل شو. دغه سیمینار کې د ننګرهار، کونړ او نورستان والیانو سربیره د 14 ولایتونو یو شمېر مرستیالانو، د ادارو مسؤلینو، د پوهنتون استادانو، میرمنو، مدني ټولنو استازو او ګڼ شمېر نورو ګډون کړی. ننګرهار والی شاه محمود میاخیل د خپلو خبرو پر مهال وویل چې د سوله ییز چاپیریال رامنځته کېدو په موخه په امنیتي، حکومتدارۍ، پراختیایي، فکري او کلتوري تغییر برخه کې فعالیتونه ترسره کوي. د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکې ادارې د پلان او پالیسۍ رئیس حامد کریمي د سیمه ییزې حکومتوالۍ برنامې په اړه تخنیکي معلومات وړاندې کړل. نوموړي وویل چې اوسمهال په سیمه ییزه کچه ډېر کوچني کارونه هم مرکز سره په همغږۍ ترسره کیږي چې په سیمه ییزه حکومتوالۍ یې بد اغېزه کړې ده. هغه زیاته کړه چې له علمي سیمینار څخه موخه دا ده تر څو د ولایتونو مسؤلین د سیمه ییزې حکومتوالۍ په اړه خپل نظرونه شریک کړي او په یاده برخه کې مثبت بدلونونه رامنځته شي. طرحهای برتر ولایات اینجا باید بررسی گرفته میشه، مطرح میشه و ما امیدوار هستیم که در ختم ازی در مجموع افغانستان ما بتانیم برنامه ملی را داشته باشیم که مجموع طرحهایی که به سطح افغانستان برتر شناخته شده و میتونه وضعیت حکومتداری را در افغانستان تغییر بده و رهبری نظام پیشکش بکنیم و حکومت بتانه منابع لازمه را برای تطبیق طرحها فراهم بسازد. د علمي سیمینار به 3 ورځې دوام وکړي چې پر مهال به یې د 14 ولایتونو والیان او نور مسؤلین د سیمه ییزې حکومتوالۍ د پیاوړتیا په موخه بیلابیل فعالیتونه ترسره او ګټور نظرونه وړاندې کړي. د امریکا په کالیفورنیا ایالت کې نږدې 40 ځایه اور لګیدنه روانه ده. د دغې اور لګیدنې له امله ډیری خلک له برېښنا محروم شوي او یو شمېر نورو خپل کورونه پرېښي دي. زموږ همکار نور راپور تاسو ته. د امریکا کالیفورنیا ایالت کې نږدې 40 ځایه اور لګیدنه روانه ده چې سلګونه زره خلک له برېښنا بې برخې او کورونو پرېښودلو ته اړ کړي. د سی این این د راپورونو په حواله دوشنبه ماښام لس انجلس ته نږدې یوې سیمې تازه اور اخیستی چې دغه اور سلګونه هکتاره ځمکه نیولې او لږ تر لږه 8 کورونه یې سوځولي دي. ویل کېږي چې د سان فرانسیسکو شمالي برخه کې لا هم اور لګیدنه روانه ده چې د اور پراخوالی شیبه په شیبه زیاتېږي. سینن زیاتوي په کالیفورنیا کې ول لزای اور لګیدنه روانه ده. تر اوسه یې 4.5 هکتار ځمکه لاندې کړې، 1,015,000 تنه یې له برېښنا بې برخې کړي او شاوخوا 200,000 وګړي سن فرانسیسکو خلیج ته له نږدې سیمې څخه کورونو پرېښودلو ته اړ شوي دي. د راپورونو په حواله 1970 میلادي کال راهیسې تر اوسه په امریکا کې د اور لګیدنې کچه 50% لوړه شوې ده. قدر منو لیدونکو دا او دینن ریزی نیوز باکس چې تاسو ته مو وړاندې کړل، تر بیا ښې چارې. الله مو مل.